اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو ڈاکٹر جوہر علی کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ سید گروپ آف ٹیچنگ ہاسپٹل مینگو رسوات کی از اے ہاؤس آفیسر کارکوما زما دی نی ویڈیو صرف یو دو مقاصد دے اور نئے مقصد دار چې د کرونا وائرس په باره کې څومره کوشچنې زمانه کیږي یا خلق کوي تاسو ته به انشاءالله د هر یو کوشچن جواب نن میلاو شي دویم مقصد اویرنس پیدا کول دي بری خلکو کې آگاهی پیدا کول دي دریم مقصد په دې کرونا دا ویډیو بلک شارټ کټ انشاءالله نیکسټ یو دوه ویډیو برازي چې په هغه کې به مکمل ډیټیل د ایجوکیشنل پرپس لپاره نو به انشاءالله زیات تر زیاته شیر کما اول مونږه د کرونا وایرس په باره کې لګ انټروډکشن کو تعارف کو چې کرونا وایرس زموږ سره پورا یو فیملی دا کرونا وایرس دی ډیر زیات وایرس دی چې تقریبا تر اوسه پورې زموږ سره 20 کرونا وایرس په دې فیملی کې چې دی هغه دریافت شوی دی د ټول نه اولنې کرونا وایرس چې دی هغه زموږ سره په 1937 کې په مرغو کې دریافت شو د دې 20 کرونا وایرس کې زموږ سره وو وایرس داسې دی چې هغه په انسانانو باندې افیکټ کوي هغه انسانان افیکټ کوي په دې وو وایرس کې سلور وایرس داسې دی چې هغه عام کامن فلو لګی عام نزلې زکام لګی او دغه انسان ډیر زر خکېږي د ټول نه اولنې کرونا وایرس چې په انسانانو کې دریافت شو هغه په 1960 کې دریافت شو د دې نه علاوه درې وایرس داسې دریافت شوي دي چې هغه انتهایي زیات خطرناک په هغې کې د ټول نه اول سارس د هغې کرونا وایرس نوم و چې هغې ته به سیویر اکیوټ ریسپایریټری سنډروم وې هغه په 2002 کې دریافت شو هم په چاینا کې ګوانډانګ سیټي کې او دویم چې هغې ته به مرس وې په میډل ایسټ ریسپایریټری سنډروم به کاسکو هغه په میډل ایسټ ایریا کې په سعودي عرب کې او په قطر دې زیګونه کې دریافت شو چې هغې نوم ډیر زیات خلق مړو دریم کرونا وایرس چې اوس ریسنټلی زموږ سره دریافت شو په اوهان سیټي کې 2019 دسمبر کې او دا 11 مارچ 2020 کې ډبلیو ایچ او کم ورلد هیلت ارګنایزیشن هغه ډیکلیئر کړو چې دا پینډیمک وبائی مرض دے نو کرونا وائرس کم چنانے دریافت شوی دے تمونگا کووڈ 19 ہم آیو دے تمونگا سارس کرونا وائرس 2 ہم آیو دے تا نیو وائرس ہم ویلے کی گی او اوہان وائرس ہم ویلے کی گی نو دا زمونگ سرا نوے وائرس تے چی دا یو نوے قسم پا دے کرونا فیملی کی زمونگ سرا پیدا شوی دے دویم کامن کوسچن چی خلق زمانہ کئی چی ٹرانسمیشن آیا دا یو انسان نا بل انسان تا سنگ لگے گی نو د دې ترانسمیشن زموږ سره په دوو طریقو کې انتهایی اسانه سیمپل ریسپایریټری ډراپلیټس او کانټیکټ باندې ریسپایریټری ډراپلیټس مطلب دا دی چې دا کې څاڅ ټوخیږي یا پرنجی کوي نو کم دا اوبه چې د خولې نه ځین د هغې په ذریعه باندې دا انسان ته خوریږي او دویم چې کله انسان یو بل انسان ټچ کوي نو تقریبا 3 فوټ فاصله باندې به دا په کار چې د انسان نه لري اوس دویمه خبره دا ده چې آیا دا وایرس پاتې کېدای شي ژوندی یس په هوا کې دا وایرس زموږ سره تقریبا 3 غنټې چې دا په وایرس کې سروایو کېږي ژوندی پیدا کېږي کم کارډبورډ چې ګتې متی یا د دروازه وغیرہ چې تقریبا بدې کې زموږ سره 24 اور ون ډے د یوې ورځې پورې دا وایرس چې دا ژوندی پاتې کېدای شي زموږ سره چې څومره پلاسټیک تی یا سټیل وغیرہ دي دا تقریبا زموږ سره 72 غنټې یعنی 3 ډیز پورې دا وایرس چې دی دا پاتې کېدای شي اوس چې څومره خلک افیکټ وي یا متاثر وي او هغه کمزې ټچ کوي او بل انسان نازی نو هغه ته به دا وایرس چې دی دا لګي اوس بعض نه خلک دا وایي چې دا د ځناور نه راغلي وو نو 3 ځناور داسې دي چې په هغې باندې ریسرچ لګیا دی چمګادړ بیټ او پینګولین تاسو به پخپل وګورئ او بل یو دغه د کووټ زنګ سره بل یو ځناور دی چې هغه د دې ریزروایر دی چې د دې وجې نه هغه موږ ته راغلی وو تھرڈ کوسچن چې خلک کوي چې انکیوبیشن پیریډ څه ته ویلې کېږي انکیوبیشن پیریډ دې ته ویلې کېږي چې دا وایرس کله یو انسان ته ورننوځي او په هغه کې اولنې علامت ظاهر شي دې دوران ته مونږ انکیوبیشن پیریډ وایو نو که ایوریج مونږ واخلو نو 15 ورځ چې کم د وایرس نو په 15 ورځ باندې به تاسو کې علامت ظاهریږي خو دې کې ډیفرنسز راځي تقریبا د 4 ورځو نه والا یا د 2 ورځو نه والا د 14 ورځو پورې د 2 هفتو په منځ کې دا یو انکیوبیشن پیریډ د دې وایرس ته چې تا د چانس شته چې 2 ورځې پس 15 ورځې پس 10 ورځې پس 14 ورځې پتا کې یو علامت ظاهر کیږي نو دو نه والا 14 ورځو پورې د انکیوبیشن پیریډ ته بل کامن کوسچن چې خلک کوي چې سیمپټمز چې د دې علامات څه دي
نو علامات په موږ انتهایی په سمپل طریقه باندې موږ درې دغه کې تقسیم کو. اولنی ډیر زیات کامن سمپټمز زموږ سره عام دي، کم چې ان کامن دي. دریم زموږ سره چې دي هغه ډیر زیات سیویر شدید علامات چې دي زموږ سره. په کامن کې د ټول نه اولنی خبره فیور، تاسو ته به تبه وي. دویم خبره به زموږ سره ډرای کفی، وچ ټوخی به وي. دریم خبر به زموږ سره فیټیګ وي، وجود کې بس تړوالی وي، وجود کې دردوالی یا دانه صرف تړوالی به وي، تکاوټ به وي. فورت نمبر په څلورم نمبر باندې زموږ سره شارټنس آف بریت، مطلب په سا اخیستو کې به تکلیف وي. 88% زموږ سره تبه، 67% زموږ سره وچ ټوخی، 38% زموږ سره ستړوالی، 18% زموږ سره شارټنس آف بریت. د دې علاماتو نه علاوه په نور خلکو کې هر چا کې مختلف وي. تاسو سره ان کامن سمپټمز هم دي چې په هغې کې زموږ سره مسلس پین دی یا جوائنټ پین دی. ستاسو وجود، تاسو غوښه یا ستاسو کم جوائنټس چې دي هغه به دردونه کوي. دویم سور تروټ، مرۍ خرابېدل پکې دي. هیډیک، سر درد پکې دی. چیلز چې کله انسان باندې تبه راشي او رپیږي هغه پکې دي. نازیا وومیټنګ زموږ سره، یا به تا ته زړی شيږي یا به ته الټی کې، دا هم ډیر خلکو ته لګېدای شي. ډایریا، انسان خیټه خرابېدل پکې موږ سره دي. او نیزل کانجشن چې زموږ سره انسان پوز هم بندېدای شي. دا زموږ سره یو ان کامن سمپټم دی چې دا مختلف خلکو کې کېدای شي. د دې نه علاوه زموږ سره ډیر زیات سیویر سمپټم دي چې هغه انتهایي زیات خطرناک دي او شدید دي. په بعض نه خلکو کې پاسیبلټي شته. های گریڈ فیور، ستا به ډیر زیاته تبه وي چې موږ ته پښتو کې توده تبه وایو. دویم خبره باندې چې کف آف بلډ، چې کله ته ټوخیږي نو ستا د خولې نه به تلکه وینه تویې، نو دا یو انتهایي خطرناک یو علامت په دې کې دی. بل چې کله تو ځان د وینې ټیسټ وکړې، نو کومه سپینې وینې چې دي د هغې هغه لیول چې دي هغه به ستا په وینې کې کم وي، نو ډبلیو سی ډیکریز چې دي دا هم یو بله خبره پکې ده. درېیمه خبره دا ده، که چېرې فرض کړه ستا په کډنی باندې په ګردو باندې اټیک وکړي، نو کډنی فیل کېدای شي، ستا لنګس پیپړی فیل کېدای شي، ستا زړه فیل کېدای شي، او ستا لیور جگر کم اینچ ورته وایي، نو دا فیل کېدو هم چانسز په دې وایرس کې شته. دا د دې چې دي زموږ سره کامن علامات دي. د دې نه علاوه د دې وایرس پریوینشن به موږ څنګه کوو؟ د ټول نه امپورټنټ او اهم خبره په خپل کور کې په هر ځای کې هینډ واشنګ، خپل لاسونه انزل. کله چې ټایلیټ ته ځئ، واشروم ته ځئ یا واپس د هغې نه راوځئ، د روټۍ نه مخکې د هغې نه بعد لاس انزل دي. یا خپله پوزه پاکول، یا د ماشومانو پوزه پاکول، یا د هغو خوله پاکول، یا د هغو سترګې پاکول، یا خپله په دې کې به تو لاسونه نه مخکې د هغې نه بعد کینځئ. لاسونه به موږ په صابون باندې انځو، صفائی به کوو. یا به موږ سینیټایزر استعمالو، خو هغه سینیټایزر چې په هغې کې الکوهل 60% په هغې کې الکوهل وي، عام سینیټایزر نه چې په هغې کې زموږ سره الکوهل وي. د دې نه علاوه تقریبا موږ به لکه د 20 سیکنډه پورې چې دي نو دا لاس انځل موږ له پکار دي. سیکنډ خبره باندې ماسک، ماسک باندې ډیر کنټرول سره خبر روان ده، څوک چې دا بچاو کوي، څوک چې دا بچاو نه کوي، خو ماسک انتهایی زیات ضرور دی. د هغې وجه ده اسپیشلی هغه انسان دپاره چې هغه ته نزلې زکام وي، یا هغه انفیکټ وي، یا هغه باندې وایرس اټیک کړی، دپاره ماسک لګول ډیر زیات ضروری دي. دویم خبره چې کله موږ یو کراوډ ته ځو، موږ یو ګڼې ته ځو، که هغه مسجد ته ځو، که هغه چرته بل ځای ته ځو، کمز ګڼې، په هغې کې ماسک لګول انتهایی زیات ضروری دي. دریمه خبرداره، که یو انسان بیمار وي او د هغه کیر، د هغه خیال موږ ساتو، نو موږ له ماسک لګول ضروری. ولې؟ کله چې تو پرنجې کې کومره دا والیوم چې دی د دې جراثیمو دا کمی. بله خبره دا ده چې یو ډسټینس، یو اویرنس پی، چې تو به خپلې خولې له خپلې پوز له خپل سترګو له به تو لاس نه شي وړلی. تا ته به آلریډي پته وي چې ماسک ماسک اچولی دی. چې ماسک تا اچولی نو تاکي به لږ آګاهي اویرنس چې دا ماسک ما ولې اچولی نه دی. دې خبرو دپاره دا ماسک لګول ډېر ضروري. تھرډ پوینټ، زموږ سره سوشل ډسټینس، موږ به د خلکو نه فاصله ساتو. درې فوټه فاصله چې ده، نو دا ډبلیو ایچ او هیلت ارګنایزیشن کم چې هغه چې درې فوټ نه شپږ فوټ پورې، لکه تاسو د خپل یو بل نه دا فاصله ساتئ. بله خبر دا ده چې کله چې موږ کفینګ کوو، یا سنیزنګ کوو، یا موږ ټوخی کوو، یا پرنجې کوو، نو پکار دا ده چې موږ د خپل لستونې کم ټیشوز یا کم رومال چې موږ خپله پاک وي پوس کو، یا ځان ته ونیسو، نو پکار ده چې هغه موږ ډسبین ته وغورځو، یا موږ وسوځو. که ډسبین ته غورځو نو ماشومان چانس شته چې هغه راواخلي او هغې مسلې نه ډېر ښه خبر داره چې دا موږ وسوځو. دویمه درې څلورمه امپورټنټ خبره زموږ سره داره چې اوایډ ټریولینګ، سفر کول، یا یو ګیدرینګ ته یا ګڼې ته تلل، نو دا موږ له پکار چې دا موږ ډېر زیات کم کو.
او چې کله مونږ لاس نه وینځلې زمونږ لاس کنده وینې سترګې پوز غوږونه لاس وړل دا مونږ چې دینه قلار شو چې دا یو پوره چانسز دی. او سیون نمبر پوائنٹ دار چې ډرنکنګ ان اف واټر مونږ له ډیر زیات او بس کل چې دی هغه پکار دی. او اخرنه خبره چې څومره خلک زمونږ سره سموکران دي سیګریټ میګریټس کې هغوی له پکار چې سموکنګ کم کی ځانله. بل یو کوشچن چې ډیر زیات خلک تپوس کوي چې آیا کم خلک په خطر کې دي. نو زمونږ سره چې کم رپورٹ دغه شوی دی چې ماشومان دي مشران دي کم چې د 60 ایئرز نه شپیتو کال نه اخوای باب ایئر دی هغوی په ډینجر زون کې دي. د دې نه علاوه پرگنینٹ وومن کم زنانه چې د ماشومان بیماریان دي هغو زمونږ سره په ډینجر زون کې دي. د دې نه علاوه چې په هغه کې نور ادر کورمربیډز نور بیماریان وي مثال کې طور پر هغه ته د زړه بیماریان وي هغه ته شوګر وي هغه ته هایپر ټینشن وي بلڈ پریشر وي مطلب او کینسر دا خلق چې دی دا چې دی دا زموږ سره په ډینجر زون کې دي. نو دې خلکو په کار چې دی په خپل کور کې دی پاتې شي او بهر ته مو سره نه وځي. اوس پوری پاکستان کې څومره کیسونه راغلي دي 23 مارچ پوری نو څومره چې نیوز اپڈیٹ راځي ان شاء الله تاسو سره زه شیر کوم. 23 مارچ پوری زموږ سره تقریبا 784 کیسونه دا رپورټ شوي دي چې په هغه کې شپږ کسان چې دی هغه ریکور شوي خوشي دي 15 کسان چې د هغو ډیت شوی دی. نو انشاءالله په وخت وخت سره به انشاءالله چې کله زه نیکسټ یو ټو ویډیوز په دې به نور جوړوم په هغې به ډیټیل خبر کوو. امید دی چې تاسو به انشاءالله تاسو ته به لږ د دې په باریک سه معلومات میلاو شوي که بیا ستاسو سه کوشچن ما تاسو خپل پرسنل میسیج هم کولی شي او فیسبوک باندې په یوټیوب باندې په هر چیز باندې تاسو زما سره رابطه کولی شي او انشاءالله ٹائم بائی ٹائم بزو تاسو ټول چې دې بری خبر باندې اپڈیٹ کوم د کرونا وائرس په باره کې. او بل یو خولي خبره چې زموږ سره ملاکن ډیویژن کې لا تر اوسه پوری کیس چې دی نو هغه زموږ سره لا کنفرم شوی نه دی. موږ سره سیدو کې پیشنٹ داخلیږي هغه نارمل وي نیگیټیو ټیسټ نو هغه موږ واپس لیږو. کله چې هم کیس راغی ان شاء الله تاسو ټول به دغې نه خبر شئ. والسلام.